السلام علیکم مینوال، امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. بخت او شاد که زه سخت مجبور شو او د ډېرې مجبورتۍ یعنې دغه قاتلان معاف کړه، بیا ورته عدالت ازادي ورکړه. مینوالو، ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. زموږ دا ویډیو د سهار تر اخره پورې ګوره چې تاسو ته پوره معلومات دررسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وئ، چینل نه نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ. پاک او ساده ټلې نشان وخه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دررسېږي. مینهوالو، چې ډېر خلکو دغه شان ته ډېرې ویډیوګانې سازي کړې دي او ویلې کېږي چې بختور شاه ډېر مجبور شو او قاتلان یې معاف کړ، خو مینهوالو تر اوسه پورې د بختور شاه داسې څه انټرویو نه ده راغلی چې هغه د دغه قاتلانو په باره کې خبره کړې. که چېرې راغلی نو تاسو سره به مونږ په دې چینل کې شریک کوو. خو هغه قاتلان په نخم تاریخ باندې د ضمانت په ضمانت باندې رخا شوي دي. دوی نه په ضمانت کې 2,00,000 او 6,50,000 روپۍ په ضمانت کې دوی جمع کړې دي، ځکه د دا کې د پاره کو دوی چتکي تاریخ ته حاضر نه شو، نو دوی د دغه په دوران کې به د دوی نه دغه پیسې سوځي. د الیاس هم خبره شروع ده چې کم یو چې د بختور شاه زومګی دی. الیاس د بختور شاه لور ته ناستې ده او د اویس خور اصل کې قتل هم الیاس خان کړی دی. الله تعالی دوی کې چې بختور شاه ته دې انصاف میلو شي، ځکه چې هر کله چې د چا قاتلان دا کشانتي کولو شي. قاتلانو په باره کې ستاسو څخه دې حتما نصیحت خپل غي لاندې په کمنټ کې شریک کړئ. زموږ د سهار نننۍ معلومات ته د دې پور د نوي معلومات د پاره د سهار زموږ نیوز کلیک چینل د سهار سبسکرایب کړئ. خو کې وسه د ټلې نشان وخی چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروسی.